الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، ده قصص الأنبياء ومبتا محترم ورنو بتيرش بجمع بتكي زمش قصة دي زي ترسي دليو چي يوسف عليه السلام تر اوكالو پوري ببنجخانه كي پاتسو او اوكالو رستا پاچا خوبو لدي چه اوه چاغی غواوی دی، اوه دنگری غواوی راغلی دغا چاغی غواوی وخوری، او اوه زرغونه دغنمو وجی دی، او اوه وچ وجی براوه گرزیدن، هاگه زرغونه وجی هم وچ کرد. ده دغا تو ده دغا خوب ترجمه دخپلو درباریانو تخه وغشتن. غووید ده گرد وات خوبونه دی، او موش ده دغا سی خیالی گد خوبو پا ترجمه نپوهیشو. اصلا هغه خلق پا دی پند که نپوه دخپلی نپوهی اقرار نسوی کوله. نوویل دا بیکار او پریشان خیالات او خوبو نگی. دلتا دا ساقی یوسف علیه السلام ورپیاسو وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امت انا انبئكم بتأويله فأرسلون. هغه سړی چې د هغه دوو بندیانو څخه خلاص شوی وو او اوس د پاچا ساقي وو، د هغه پس له ډېر مودې څخه اوس یوسف علیه السلام ورپه یاد سو، او ویل زه به مو د دغه خوب په معنا خبر کړم. نو تاسې ما و بندیخانې ته ولېږئ چې زه هلته د بندي یوسف څخه پوښتنه وکړم. ساقي هلته بندیخانې ته ورغلی او يوسف عليه السلام تقول يوسف ايها الصديق. اي يوسف اي رشتا وينك صديق هغه څوک دی چې په ټولو خبرو کې صادق او رشتا وينك وي. او ساقي دا حال دلی وو، هغه ته د عليه السلام صداقت ثابت وو. او اوس ورته وایي افتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. مشت حكم راك دجي خوب تعبير أو معنى راك فتوى راك وأو چاغو غاوكي چدغ چاغي غاوي د اوو دنګرو غواو په واسطه وخوړل سي. اوو دنګرې غواوې راسي ویخوري او په اوو زرغونو وژو کې، او اوه نور وچ وژي چې پر دغه زرغونو وژو راګرځېدلي دي. ښایي چې زه سره د تعبیره بیرته و خلقو ته ولاړ سم چې پاچا او درباریان دي، د پاره د دې چې دوی د خوب په تعبیر او ستا په قدر پوه سي. یوسف علیه السلام خوب تعبير او معناه ورتوه. قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله الا قليلا مما تأكلون. يوسف عليه السلام دخوب معناه ورتوه نزندوكي او نيكم شرط برقشاشاو او نيها غسرتوه شدا وكالة شيروه او اسراغلي او دا هغه سړي یوازې د خوب معنا غوښته. خو یوسف علیه السلام درې شیان ورکړه: تعبیر، تدبیر او تبشیر. تعبیر خدا و چې اوه چاغې غواوي او اوه زرغونه وژې، اوه آباد کلونه دي چې نباتات او حیوانات به ډېره وده کوي، او تر هغه وروسته بیا اوه وچ کلونه راځي چې په هغه کې به پخوانۍ ټوله ذخیرې خوړل کېږي، چې دغه اوه وچکلونه هغه اوه دنګرې غواوي او اوه وچ وژې دي چې چاغې غواوي او زرغونه وژې بخوري. دا خو د خوب تعبیر و. د هغه په څنګ کې
تدبير هم ورسره وروشوي هغه داچ پدغه اولو او کلوکی چې ډیر حالات چې ډیر حاصلات پلاس درځي ده غوبه ډیر ښه او صحیح حفاظت کوي اسراف او بے پروايي به نه کوي څونه چې پدغه کال د خورلو او تخم د پاره پکاريږي هغه جلا کوي په احتیاط یې خوري او هغه نوره غله دغه څه په خپلو وژو کې وساتي چې چنجان او شپږي یې ونه خوري باید د اوو کلو د حاصلاتو څخه څوارلس کاله کار واخلي که دا کار ونه کوي نو کاختي او مشکلات به در باندې راسي تر دغه تعبیر او تدبیر وروسته یې یو زیری هم ورکوي هغه دا چې ویل پس له دغه اوو کلو کاختۍ څخه چې کم کال راتلونکی دی هغه به د خیر او برکت کال وي بارانونه به اوري کښتونه به آباد وي حاصلات به ډیر وي حیوانات به چاغ وي غلانځې به یې د شیدو ډکې وي د انګورو خرما او نور میوو څخه به خلق اوبه باسي ساقي ولاړې پاچا یې په دغه ترجمه خبر کړي پاچا ډیر زیات خوشحاله سو اول په خوب خوشحاله سو دوهم د هغه په ترجمه خوشحاله سو تر دغو دواړو ډیر په دغه مشوره او لارښوونه خوشحاله سو چې ویل تاسې به داسې او داسې تصرف او عمل کوي او پاچا پوه سو چې دغه بندي یو عادي انسان نه دی وقال الملك ائتوني به باچا ویل دغه سړی یوسف علیه السلام ما ته راولي د پاچا رالیږل سوی سړی بندیخانې ته راغلی او یوسف علیه السلام ته ویل درځه ته خلاص یې او پاچا دې غواړي یوسف علیه السلام دا نه کړه قبوله چې د بندیخانې څخه ووځي فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم دا پاچا خو پخوالا دا ساقی دا خبرو پواسطا و يوسف عليه السلام تاقیدا پیدا سوه و اوس چه دا خوب ترجمه او شت دبری واوری دی نو دا يوسف عليه السلام دا علم عقل شا اخلاق اثر یا نور هم پزرکی کی زیاد سو ویل دا سره جر تر جر ما تراولی قاصد بندیخانه ته ورغلی و یوسف علیه السلام ته ویل راځه د بند خلاص یې او پاچا دې غواړي د یوسف علیه السلام په نظر کې دینی او اخلاقی براءت د دنیا تر عزت لوړ ویل یا او قاصد دې وویل ته خپل بادار ته ورسه او پوښتنه ځینې وکړه چې آیا تاسې ته د هغه ښځو د کیسې حقیقت معلوم سوی دی چې د میلمستیا په وخت کې خپل لاسونه پرې کړي وه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرمائي كذا دون مدى پا بندخانه كي پاتا سوي واي لك يوسف عليه السلام چي پاتا وو دا تغبلون كي اجابت بمكري واي يعني فورا با ورسرت لاي سبحان الله يو سري وكالة پا بندخانه كي پنجوي او نفر ورتراسي واي رازة راووزة خلاص او دي واي يا مگر يوسف عليه السلام دا نه غوښته چې بې له براءته ووځي د ده پاکي باید ثابته سي نو خود پاچا یې متوجه کړي چې د هغه مشهورې قصې تحقیق وکړي شاید اوس هغه ښځې حقیقت ووایي چې ګناه د چا وه پاچا معلومات شروع کړي هغه ښځې یې سره راټولې کړې قال ما خطبكن اذ راوتن یوسف عن نفسه پاچا وهغه ښځو ته وویل ستاسې څه حال و کوم وخت چې تاسې د یوسف د نفس طلب د ده څخه وکړئ ده و تاسې ته میلان وکړئ که یا قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء ټولو ښځو وویل الله جل جلاله لره پاکي ده موږ ته هېڅ بدي پر یوسف علیه السلام نه ده را معلومه سوې هېڅ بدي مو نه ده پر لیدلې قالت امرأة العزيز الآن حسحس الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين دا عزيز شذي زليخا ويل وز حق أو رشتا خبرش كارس ما ببريب أو چمسر دا نفس دا خطا يستلو طلب كريو أو بشاكة يوسف عليه السلام دا صادقين وسخدين وزنو
چې پاچا د شذو څخه اقرار واخستی او د یوسف علیه السلام نزاهت براعت او پاکی ثابت اسوه نو پاچا وویل دی ما تراولی چې د خپل ځان د پاره خاص سړی وګرځوم. وقال الملك اؤتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. باچا وویل چې یوسف علیه السلام ما ته راولي چې دی علیه السلام د خپل ځان د کارو دپاره خاص سړی خاص مشاور وګرځوم، یعنی زما ملګری به وي. دا د فکر او عقل خاوند دی، دا هغه څوک دی چې نه غواړي د بندیخانې څخه راووځي مګر په پاکي او براعت سره. دا هغه څوک دی چې زما په پاچاهي کې ظلم پر سوی دی، نو دغه سړی زه د ځان دپاره غواړم. یوسف علیه السلام یې و پاچا ته راوستی. کم وخت چې یوسف علیه السلام په خبرو شروع وکړه، پاچا ته دا ور معلومه سوه چې یوسف علیه السلام تر هغه ډیر لوړ او پوه دی چې و پاچا ته ویل سوی و. علم لري، ادب او فصاحت لري. نو خود پاچا ورته وویل انک الیوم لدینا مکین امین. پاچا وویل نن ورځ موږ په حضور تمامون یې، هر څه چې غواړې درکول کیږي. یوسف علیه السلام وویل اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یوسف علیه السلام وویل ما د مصر د مځکې پر خزانو مقرره کړه، بېشکه زه د مالو ښه ساتونکی یم او په تصرفاتو ښه پوهېږم، یعنی ما وزیر مالیه مقرره کړه د هغه چا پر ځای چې زه ورسره وم، ځکه ده هلته لیدلی وه چې په مالو کې څنګه لوبې تجاوز او بې پروایي کېده. یوسف علیه السلام د وزیر مالیه په قصر کې اوسېدی او ټول حالات یې لیده. نو خود ویل زه پوهېږم چې څنګه د دولت مالونه اداره کم او څنګه یې وساتم. پاچا د یوسف علیه السلام طلب قبول کړ او دی علیه السلام وزیر مالیه وټاکل سو. او د دغه دلیل چې یوسف علیه السلام وزیر مالیه مقرر کړ سو هغه دا چې کم وخت چې ورونه راغله یوسف علیه السلام ته ویل ایها العزیز، او عزیز د وزیر مالیه لقب و. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. أو بمثل دغ نعمت مش ويوسف عليه السلام ته د مصر په مځکه کې قدرت ورکړي، هر چیرې چې بیا غوښته هلته بتلی او هر څه چې به ده غوښته هغه سې تصرف یې کاوه. په حقیقت کې یوسف علیه السلام پاچاهي کوله او عزیز ورته ویل کېده. پاچا هم وده ته پوره اختیار ورکړي، ویل چې څرنګه ستا خوښه وي هغه سې تصرف کوه. په یوه روایت کې راغلي دي چې پاچا ورته وویل یا یوسف بې له کرسۍ بل شی په ما اړه نه لري. اوس نو د یوسف علیه السلام حکم او پاچاهي شروع سوه. ځینې علما لیکي چې پاچا د یوسف علیه السلام پر لاس مسلمان سو، او هم په دغه وختو کې د مصر پخوانی عزیز مړ سو، او بیا د زلیخا نکاح د ده علیه السلام سره وتړل سوه. والله اعلم. مقصد د یوسف علیه السلام حکم او پاچاهي شروع سوه. د مصر اداره په ده علیه السلام پورې تعلق لري. ورور تاسو څه فکر کوئ؟ د نبی اداره وه، او اوس هغه د خیر او برکت کلونه شروع سوه. د دې آبادو کلو څخه یوسف علیه السلام پوره او کامله استفاده وکړه. په وطن کې خیر او برکت ډیر دی، وطن آبادیږي، او په عین حال کې یوسف علیه السلام غنم او نور حبوبات په منظم ډول یو ځای کوي او ذخیره کوي. د مخه و دوی ته ورښوول چې داسې وکړي، مګر اوس په خپله دی علیه السلام تصرف کوي. ډیرې ذخیرې یې ونیولې. اووه کاله پر یوسف علیه السلام تیر سوه او دی علیه السلام د مصر حاکم و. او بیا نو د لوږې او کاختۍ کلونه شروع سوه. دا لوږه یوازې په مصر کې نه وه، بلکې تر فلسطینه پورې ورسېدل. فلسطین هم د خوراکي موادو څخه خالی سو. خلق وږې سوه،
يعقوب عليه السلام او دد زامن چې ټول تر اوسه پورې ژوند دی هلته په فلسطین کې په صحرا کې اوسېدل او عاده په صحرا کې نسبت وشاروته لوجه زیاته نو پر دوی هم لوجه زور وکړ خوراکي مواد غواړي خو نه پیدا کیږي او هغه چې پیدا کیږي په ډیر ګران قیمت دی قیمتونه ډیر لوړ شو خدا خبرونه شاوخوا او په فلسطین کې نشر شوه چې د مصر عزیز په مصر کې خوراکي مواد په هغه قیمت خرڅوي کم چې تر کاختي د مخه یې قیمت و په ټولو وطنو کې قیمتونه لوړ شول بې له مصر څخه ځکه هلته یوسف علیه السلام خوراکي مواد په هغه پخواني قیمت خرڅول نو خود د فلسطین او شاوخوا څخه قافلې ورشروع شوې او هلته په مصر کې د یوسف علیه السلام څخه خوراکي مواد رانیسي یوسف علیه السلام خوراکي شیان په پخواني قیمت خرڅول خو په یوه شرط چې د هر سړي پر سر به د یوه اوښ د بار پر اندازه خواړه خرڅول کیږي زیات به نه ورکول کیږي دا هم د دې دپاره چې تجار رانسي او په یوه وار ډېر غنم رانه نیسي او بیا پر خلقو قیمت لوړ کړي نو هر هغه چا چې به زیات غنم غوښته خامخا به یې خپله کورنۍ پوره راوستل د کورنۍ د هر سړي پر سر یو د اوښ بار غنم په قیمت ورکول کېده په ارزانه قیمت تر دغه زیات یې نه پر خرڅول نو که به چا په کور کې ډېر نفر درلوده خامخا به یې هغه ټوله راوستل ولې چې څوک حاضر نه وای و هغه ته نه ورکول کېده وجاء اخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون او د يوسف عليه السلام ورونه د فلسطين څخه مصر ته راغله او يوسف عليه السلام ته ورغله يوسف عليه السلام دوی وپېژندل او دوی نه پېژندي دوی غواړي چې غنم رانیسي مګر د غنمو تر رانیولو دمخه يوسف عليه السلام تحقیقات سوال او جواب ورسره شروع کړه پوښتنې ځینې کوي ویل تاسو څوک یاست د کومه ځایه راغلي یاست دی علیه السلام یې پیژني مګر پوښتنې ځینې کوي او ویل تاسو جاسوسان یاست هغه قسمونه اخلي په والله موږ سم خلک یو د غنمو د رانیولو دپاره راغلي یو نو ده ویل پلار مو څوک دی مور مو څوک ده نور ورونه لري که ټوله دغه یاست څوک مو مړه شوي دي دغه قسم پوښتنې ځینې کوي یوسف علیه السلام ټول معلومات ځان ته حاصل کړه او ورونه یې د بیرې په حال کې دي خو پس له تحقیقاته د دوی ښه عزت وکوي ځای یې ورکوي ډوډۍ ورکوي یوازې دوی نه بلکې یوسف علیه السلام و ټولو مسافرو ته تر هغو ځای او ډوډۍ ورکول چې بیرته به خپلو کورو ته تله کم وخت چې غلا یې ورکړه پر هر نفر یې د یوه اوښ بار په قیمت ورکوي او بیا یې نو ورته وویل چې بل وار راځئ هغه ورور مو چې د پلار د طرفه مو ورور دی درسره راولئ ځکه ورونو یې ورته ویلي وه چې موږ د پلار د طرفه یو بل ورور هم لرو او یو بل ورور مو په کوچنیوالي مړ شو چې مقصد یې یوسف علیه السلام الله عز وجل فرمایي ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين يعني كلتشي يوسف عليه السلام ده دوی ده سفر أسباب ورتيار کرد نو يو ورتوه هغا ورور چه ده پلار تخمو دوی هغا راول ايا تاسي نويني چه زب پايمانا پراور كوم او ده ملما عزت هم كوم نو ده هغا پراوستولو كي کم تکلیف ندر تا پیشیجي یو بار غلابه زیاد يوسف ورونو یوسف علیه السلام چې به غنم ورتلل یا پیمانه کول په وزن یا پیمانه کې زیات ورکول چې دا د تجارو دپاره لارښوونه ده چې په ترازو کې باید زیاتوب وکړي نو ځکه یوسف علیه السلام وویل الا ترون انی اوفی الکیل او بیا یې وویل وانا خیر المنزلین هر څوک چې به ورته راتله تر هغو چې به بیرته تله ده عليه السلام ملمانه بوه روڑی او خواره به ده عليه السلام ورکول نو ویل کبل وار مصر تراغ لاس او ده غرور مو نو در سر را وستلی ده نو تاسی تغنم ندر کو
بلکې دلته به راځي هم نه بالکل مصر ته به نه راځي فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون يعني كمو هغورور را نوستي نوزما سر استاسي دا پارا غلا او پیمانا نستا او ما تا مرا نزده كيجي ولی تاسي درواغ جنانيار او رشتا هم جاسوسانيار كتاسي واقعا رشتا وايا بلوار با هغورور در سر راولي اغا چه تاسي وايا او د یوسف علیه السلام دغه خبرې د دې سبب سو چې د یوسف علیه السلام ورونو و خپل پلار یعقوب علیه السلام ته د بنیامین په لیږلو کې زاری کولې چې زموږ سره یې ولیږه او اوس یې یوسف علیه السلام ته وویل قالو سنراود عنه اباه و انا لفاعلون ژر دی چې موږ به د پلار څخه د ده په غوښتنه کې کوښښ وکړو او مش خامخا دا کار کوو او یوسف علیه السلام یو بل کار هم وکړ وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم لعلهم يرجعون او یوسف علیه السلام وخپل مریانو نوکرانو ته وویل چې د دوی هغه مال چې د غنمو د رانیولو لپاره یې راوړی وو او د غنمو په قیمت کې ورکړي په پټه بیرته د دوی په بارو کې کښښت شاید چې دوی دغه خپل مال وپیژني کم وخت چې خپلو کورو ته ولاړ سي شاید بیرته راسي او زما ورور هم ورسره راولي ځکه د یوسف علیه السلام سره دا فکر ورسره و چې دوی فلسطین ته ولاړ سي هلته به نور مال نه لري چې هغه راواخلي او بیا راسي نو خود یې دغه مال بیرته د دوی په بارو کې ورکښښاوه ولی چې یوسف علیه السلام غوښته چې دوی مال ولري او بیا راسي فلما رجعوا الى ابيهم قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا اخانا نقتل وانا له لحافظون کم وخت چې دوی بیرته خپل پلار ته راغله د مخه تر دې چې بارونه خلاص کړي ویل ای زموږ پلاره که بنیامین راسره ولاړ نه سي د بل وار دپاره موږ ته غنم نه راکول کیږي په آینده کې د مصر پاچا موږ ته هیڅ خواړه نه راکوي بې له دې څخه چې زموږ ورور بنیامین زموږ سره ولیږي فارسل معنا اخانا نقتل وانا له لحافظون نو ولیږه زموږ سره زموږ ورور چې پیمانه د اوښ بار واخلو هم به د ده حصه راکړي او هم زموږ حصه او موږ خامخا دلره ساتونکي یو ساتو یې هیڅ تکلیف به نه سي ورپېښ یعقوب علیه الصلاة والسلام ورته وویل ها قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل والآية أمنان كم تاسي پر بنيامين لك تاسي چمي ده ده پر رور ده مخ أمنان كري واس يوسف عليه السلام پلاس ترقي هغه مورد أو زائع كي وستي هم پلاس ترقم زامونو يزاري ورتكوليه خو يعقوب عليه السلام تنگ دي وايا زفر بيريجم په یوسف نو څه وکړه چې اوس دغه بل هم راڅخه بیا یاست زامن یې ناامیده سوه چې نه یې راسره کوي ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت اليهم کم وخت چې خپل بارونه خلاص کړه هغه مال چې دوی د غنمو د رانیولو دپاره ورسره وړی وو هغه یې پیدا کړي چې بیرته و دوی ته ورکول سوی وو قالو یا ابانا ما نبغي ویل ای پلاره موږ تر دغه زیات څه غواړو هذه بضاعتنا ردت الینا دا هغه زموږ مال دی چې بیرته و موږ ته رارد کړه سوی دی دغه دی هغه زموږ سرمایه یې هم بیرته موږ ته راکړې ده ونمير اهلنا ونحفظ اخانا ونزداد كيل بعير نو موږ بیا ځو خپلې کورنۍ ته به خواړه راوړو او د ورور حفاظت به کوو او د ده په ملګرتیا مو یو بل د اوښ بار هم زیاتیږي نو پرېږده چې ولاړ سو مال هم دغه دی راسره دی غنم به راوړو دلته یعقوب علیه السلام په فکر کې سو چې دا څه پېښه او دا څنګه پېښه ده
په دې کار کې یو غیر عادي شی موجود دی. دا چې د مصر پاچا د دوی سره داسې معامله کوي دا عادي خبره نه ده. او بیا یعقوب علیه السلام ته الهام وسو چې بنیامین د دوی سره ولېږه. نو یعقوب علیه السلام و خپلو زامنو ته وویل، قال لن ارسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتنني به. والبنيامين ترهغو بورستاس سر نلجم ترسو چه تنگ وعدارا نكي چه خام خابه برت ما تراولي قسمونا بيادوي چه برت راولو إلا أن يحاط بكم بلا جيتخه چه تاسي مغلوبة يامرسي. يعني كده الله عز وجل بالتقدير داسي حاجة صدر بيشتي چه فاغي كي تاسي طول عجزتي او دخلاصون لار نوي فاته هغب بلا خبره ده مگر تخبل وس او طاقت پوری با کوشش کوي چه بير تراولي. فلما آتوه موثقهم کم وقت چه زامونو خپل پلار ته تنگ وعده ور کرد قسمونو یاد کرد چه هو برته راولو او ده حفاظت کوو او ده یعقوب علیه السلام اطمینان حاصل سو نوویل، قال الله على ما نقول وكيل. یعقوب علیه السلام وویل پر هغه څه چې موږ یې وایو الله عز وجل وکیل او شاهد دی. اوس نو چې یعقوب علیه السلام خپل زامن رخصتوي د خدای په امانی ورسره کوي نو یې دا نصیحت ورته وکړي. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. يعقوب عليه السلام ده شفقت ورتول إذ ما زامنو تاسي مصر تپر يو دروازة طول يو زاي مور ننوزي بلکه پر مختلف دروازو دو دو يادره دره نپر ور ننوزي. يعقوب عليه السلام داولي ورتول ذكر يوولس نپر زوانان ده شايسته صحي او قوي بدن وخاوندان و يعقوب عليه السلام ده خلق ده حسد سخه پردوی و بیردی چه نظر نسی او نظر هم حق دی. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرمای العين تنزل القبر، يعني ده حسد او نظر په سبب شاید انسان مرسی. نو يعقوب عليه السلام ده نظر سخه پردوی و بیردی چه نظر نسی اول شرط ده وی دروازه سخه مور ده نوزی بلکه ده مختلفو او جلا دروازو سخه ورننو دی. او ده هغه نصیحت سره یو ځای دا هم ورته وویل وما اغنی عنكم من الله من شيء ان الحكم الا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. او نسم دبعك ولا استاسي سخه قضاء دا الله هيت شيء هيتوك دا قضاء او قدر بيسالي نسي قرصة ولا كيو شيء درت مقرر وي هغد رسيج دا كار بايدا نسي درصة ولا بطول كائناتك يوازي دا الله جل جلاله حكم چليج ان الحكم الا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. نست حكم مگر خاص الله لرا او پردغا الله جل جلاله ما توكل كريد او هم يوازي پردغا الله جي توكل كوي توكل كونكي. هو انسان تدا لازم ده چه دخبل ساتني ده پار تدبر وكي مگر اعتماد او توكل به يوازي پر الله جل جلاله وي. وصنو ورون رهيسو او مصر تورس يدل ومصر ته د داخلي دو په وخت کې سره متفرق او جلاس. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء الا حاجه في نفس يعقوب قضاها. كم وخت چې دوی پر هغه طریقه مصر ته ننوتل کم چې دوی ته پلار امر کړی وو چې ویل پر جلا جلا دروازو ننوتل نو دغه جلا جلا ننوتل چې د دوی څخه دې یو شی هم د الله عز وجل د قضا څخه وګرځوي مګر دا د یعقوب علیه السلام د زړه یو حاجت یو خواهش و چې دوی پوره کړي. یعنی که یو انسان ته کم مصیبت او تکلیف مقدر سوی او لیکل سوی وي
دغه احتیاط کما فائدہ نور رسوی هغه مقدر ورته پیشیش مگر دا د یعقوب علی السلام د زړه یو خواهش وو چې دوی پرک تاسو ورته وګورئ هو د یعقوب علی السلام و زامنو ته د نظر څخه کم ضرر نزور پیش مگر بنیامین د غلا په تهمت ځینې وګرځول سو ځکه دا ورته مقدره سوې وه. خیر اوس نو د یوسف علیه السلام وروڼه مصر ته ورسېده او یوسف علیه السلام ته ورغله. لکه څرنګه چې د مخه مو درته وویل چې یوسف علیه السلام د میلمنو عزت کاوه، تر هغو به یې د استوګنې ځای او خواړه ورکول چې دا مسافر به بیرته خپلو کورو ته رهي کېدل. اوس چې وروڼه راغله، یوسف علیه السلام څه وکړه؟ هرو دوو نفرو ته جلا جلا کوټه یا خونه ورکړه. یو نفر یوازې پاتې شو، ولې خو دوی یوولس نفر وو، چې دا یو نفر بنیامین وو. یوسف علیه السلام ویل دا دې زما سره وي. ولما دخلوا على یوسف آوى الیه اخاه قال انی انا اخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. یعنی کم وخت چې دوی یوسف علیه السلام ته ورغله، یوسف علیه السلام هغه خپل سکه ورور بنیامین خپل ځان ته ورنږدې کړ، جلا کړ او ویل زه ستا ورور یوسف یم، په هغه کارو چې دا ورونو زما او ستا سره کول په هغو مه خفه کېږه. اوس نو چې هغه نور ورونه خو خپلو کوټو ته ولاړه او بنیامین یوازې د یوسف علیه السلام سره پاتې شو، نو یوسف علیه السلام په غېږ کې ونیوئ، په غاړه کې لاسونه ور واچول او ویل سيدي وروري فلا تبتئس بما كانوا يعملون. ذكا هغنور ورونو بنيامين هم ازاراوا تكلب يوركاوا. يوسف عليه السلام ويل دا كارونا پروان نلري زرار ندرسوي. اوس هغا وقت را رسيدلي دي چز مش طول تكالب او غمونا ورق او لرس. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه. كم وقت چه ودويتا دا سپر سامان ور برابر کر و هر يوتا دا وقش بار غلا ور کر، حقا دا پایمان کولو لوشي یا کتوري دا خپل ورور بنیامین پا بار کششم. دا کتوري حقا لوشي و چه دا مخ پاچا و بپکش چشلي او اوس دا غلي دا پایمان کولو دا پار استعمال دي او داغ کتوری پا جواهر و شایسته سوی و نو قیمت به حال وشی و دایه دا بنیامین پا بارکی کشش آوه او قافله رهیس و قافله یو ستر شار ووت. ثم اذن مؤذن ایتها العیر انکم لسارقون. کم وقت چی قافله یو سو لاره دلت خلقو تدا معلوم سوی چی کتوری و رکتی او شکی هم پر داغ قافله راکی ځکه چې څرنګه چې قافله لرې سوې وه د شا د خوا پیرهدارانو سینارې کړه، ای کاروانیانو، ای د قافلې خلقو ودرېږئ، تاسې غله یاست. د یوسف علیه السلام ورونو مخ پر راواړوه، د جارچي و طرف ته متوجه سوه او ویل څه شي مو ورک سوی دی؟ ګورئ دا یې ونه ویل چې څه شي مو غلا کړی دی او نه یې په غلا اعتراف وکړ او د رښتیا هم دوی په شي نه وه خبر. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون. مخي براوالا ويل چش مورك سوي دي چپا غب سگرزي أو خام خاموش غلبولي. قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. بيرداران ويل دا پاچا پايمانا رات خوركده پا غب سگرزو او هر چا کراوړه د یوه اوښ بار غله ورکوو او ویل زه ضامن یم چې پیدا کوونکي ته به دغه یو بار غله انعام ورکوم. قالو تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين. د یوسف علیه السلام ورونو وویل په والله خامخا تاسې پوهیږئ چې موږ د دې دپاره نه یو راغلي چې د مصر په مځکه کې فساد وکړو او هیڅ کله د دغه کټوري غله نه یو. قالو فما جزاؤه ان کنتم کاذبین. نو دغه پیرهدارانو یا نوکرانو وویل ښه که چیرې تاسې درواغجنان راووتله، یعنی شی مو ستاسې سره پیدا کړي،
نو ده هغه غله جزا به چه شوي؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. ده يوسف عليه السلام رونو ويل جزايا ده هر چا په بار کې چې دغه کټورې پیدا سو نو دی په جزا کې اخیستل کیږي، یعنی دغه غل د مال د خاوند مرایه کیږي، چې دا د ابراهیم علیه السلام او تر هغه وروسته د یعقوب علیه السلام د شریعت حکم و چې وغلته داسې سزا ورکول کېده چې غل به ونیول سو د مال د خاوند مرایه و. اوس د یوسف علیه السلام د ورونو چیرې وزړه ته لوېدل چې د غلا مال دې زموږ سره پیدا سي؟ ځکه دوی متيقن وه چې موږ غله نه یو. نو یې فورا د هغه خپل شریعت حکم بیان کړ، مګر د مصر قانون بیا داسې نه و. د مصر په قانون کې غلو ته وهل او عذاب ورکول کېدی، او د غلا سوي مال دوه چنده قیمت ځینې اخیستل کېدی، مګر مرۍ نه ګرځول کېدی. نو یوسف علیه السلام غوښته چې پر ورور یې د یعقوب علیه السلام په شریعت حکم وسي، ځکه د ده مقصد دا و چې خپل ورور ځینې واخلي، او پر ورور یې د وهلو تکلیف او عذاب هم تیر نه سي. اوس یې د یعقوب علیه السلام د زامنو په بارو کې تلاشي شروع کړه. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء اخيه. نو یوسف علیه السلام یا د هغه نوکر اول د نورو ورونو د بارو په تلاشي شروع وکړه. د هغو په بارو کې کټورۍ نه کوي پیدا، او په آخر کې د بنیامین د باره څخه راویستی. ثم استخرجها من وعاء اخيه كذلك كدنا ليوسف. الله عز وجل فرمای دغ موږ و یوسف علیه السلام ته دغ قسم تدبر وروښووی. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نو يوسف عليه السلام شخبل ورور دي ده مصر ده پاچا پا جن ده دوی سخواخلي، مگر الله عز وجل چه إرادة وكره نو يدغة تدبر وروشوه. ده نخشد الله عز وجل ده ترابه ويوسف عليه السلام توروشوه لسوه. کله پاچا پر شریعت حکم سوی وای نو یوسف علی السلام خپل ورور بنیامین نسوای ځینې اخیستلی. اوس چې غلا ثابته سوه او بنیامین یې ځینې راوګرځاوه، نو د یوسف علی السلام ورونو وویل قالو ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل. ویل که دغه بنیامین غلا وکړه نو دا عجبه نه ده، ولې چې د ده یو سکه ورور و، یعنی یوسف، هغه هم پخوا له غلا کړې وه، یعنی دا غلا د دوی عادت دی. سبحان الله. اوس د یوسف علیه السلام ورونه په عوض د دې چې د بنیامین د براءت دلایل وایي چې دا به بل چا ایښی وي، د نه دی غلا کړی، مگر یا د عناد او حسد په خاطر یې دا غلا پر ده پخه کړه. ویل هو، د ده هغه بل ورور یوسف هم غل و او غلا یې کړې وه. اوس نو یوسف علیه السلام په کوچنیوالي څه شي غلا کړې وه؟ د یوسف علیه السلام د مور د طرفه نیکه، یعنی د مور پلار یې کافر و، او هغه یو بت درلودی چې د هغه عبادت یې کاوه. یوسف علیه السلام هغه بت غلا کوي او مات یې کوي. اوس یې ورونه هغه غلا یادوي، مګر دا یې ونه ویل چې هغه شکر او د الله عز وجل په لار کې غلا وه. خو پر یوسف علیه السلام یې د غلا تهمت ووایه. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبديها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. يوسف عليه السلام ته دا د دوی په خبره قهر ورغ، او هغه یې په خپل زړه کې پټ کړ، ودوی ته یې نه کړې ښکاره، او پټ د خپل ځان سره یې وویل چې تاسې شر او تاسې بد خلق یا، خپل ورور مو د پلار غلا کوي او د مرئی په نامو مو خرڅ کړي. او الله په هغه خبره ښه عالم دی چې تاسې د یوسف په حق کې بیانوي. کم وخت چې یوسف علیه السلام خپل ورور بنیامین د پیره دارانو په لاس ورکړي چې دی بوز، نو ورونه یې په زاروی سوه. قالو
يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. ديوال إيه عزيزا ديو سبنجري دير عمر بلارد شتر يوسف ورستا دي دير برغرام او دزرت سلاي پا دسر كيش داك مش بلارت ورسو او دي نوي راسرا دير سخت صدما بور ورسيش نو تز مرسخ يونا پر دد پرزاي واخل دا بستا دير مهربانيوي او بشك مجوينو چتا دا محسنينو سخي هميشه دا طول خلق سر احسانونا كوي او خاصتان مرسر دي هم احسان كري نو داغ خواهش او امید مهم قبول کرد دیرا پریجده زمر سخیه اونا پر واخل مگر یوسف علیه السلام فجواب که سور توه قال معاذ الله ان نأخذ الا من وجد من وجدنا متاعنا عنده انا اذل ظالمون. یوسف علیه السلام ویل معاذ الله فالله عز وجل سر پناغوارم چیو بی گناه سریو نیسم هغه څوک به اخلم چې موږ د هغه سره خپل سامان پیدا کړي که چیرې د هغه پر ځای بل څوک ونیسم دلته به نو موږ د ظالمانو څخه یو. د یعقوب علیه السلام زامنو ډېر کوشش وکړي تر څو ناامیده سوه. فلما استیأسوا منه خلصوا نجیا. نو کله چې دوی ناامیده سوه چې یوسف علیه السلام د بنیامین د خلاصېدو دپاره زموږ زاری او غوښتنه نه مني د باندې ووتل هلته سره یو ځای سوه پټې خبرې او مشوره سره کوي. ورونو د قرآن مجید تر اعجازه پورې یو صحرایي عرب چې دغه آیات شریف واورېدي فلما استیأسوا منه خلصوا نجیا ویل والله بشر داسې خبره نسي کولی. دا ټوله معنا په دوو کلمو کې استیأسوا وخلصوا نجیا. مگر دا د قرآن مجید اعجاز دی. په دې اعجاز هغه څوک پوهیږي چې د عربي ژبې استاد او پروفیسر وي. څونه لفظ او څونه معنا. خیر. قال کبیرهم الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف. نو کله چې دوی د یوسف علیه السلام څخه دغه جواب واورېدي او مایوسه سوه هلته سره ګوښه سوه او په خپل مابین کې مشوره سره وکړه د ډېرو وروڼو نظر دا و چې مجبور یو نو به بېرته خپل وطن ته ولاړ سو. مګر هغه د دوی په منځ کې چې مشر و د عمر یا عقل یا نورو خویو په خاطر لوی او مشر و هغه وویل آیا تاسې نه یاست خبر نه پوهیږئ چې ستاسې پلار د بنیامین د بیرته بیولو په متعلق ستاسې څخه سخته وعده او عهد اخیستی دی؟ اوس به په کومو سترګو د خپل پلار سره مخامخ کیږو او و هغه ته به څه جواب وایو؟ او یو تقصیر خو پخوا لا زموږ څخه د یوسف علیه السلام په باره کې پیښ شوی دی چې تر اوسه د هغه اثر موجود دی او که اوس بنیامین دلته پریږدو او موږ ټوله ولاړ سو دا نو ډېره بېغیرتي او بېهمتي ده. فلن ابرح الارض حتى ياذن لي ابي او يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. زه خو هېڅکله د مصر څخه نه ځم مصر نه پریږدم تر هغو چې پلار مې اجازه رانه کړي چې وای راست او یا الله عز وجل د مصر څخه د وتلو امر راته وکړي یا می ورور را خلاص کی. ویل کیږي چې دا هغه یهودا ورو هغه ویل زه خو هېڅکله د مصر څخه هېڅ چیرې نه ځم تر څو چې پلار مې اجازه نه وي راته کړې او یا به په دغه وخت کې د الله عز وجل د طرفه بله فیصله وسي مثلا زما د مرګ وخت به راسي مړ به سم یا به په یوه تدبیر سره بنیامین ته نجات ورکم. ارجعوا الى ابيكم فقولوا يا ابانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. يعني تاسي برتخ بالبلار تورسي أو رتوة چه إيز مش بلار چه واقع خدا غسي پیش اسوه چه ستازو يغلاوك أو مش هز دا غسي كار توقع ندر لوده چه داسي دي پیش اسي أو مش بغيب پوتو كارو نو خبر که ته زموږ خبره نه منې نو څه وکړه؟
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. كتز مش خبر نمانية نو ده هغا كل ده خلق سخة پشتنا وكا فهغا ذاكي چه ده واقعات پیش اسو ده هغو خلق سخة معلومات وكا او ده هغا قابلية سخة پشتنا وكا كما چه مش ده غيسر دل تراغو او خام خاموش پا ده خفل قول كي صادقانيو خلاف نواي برونو تاسي ده فرق ته ده خبر وگوري فهغا اول وار كي چه ويل يوسف عليه السلام شربوش وخوري چه ويل ده برونو وما أنت بمؤمن لطفا تواروك